څنګه چې زموږ په دې علاقه باندې هیډ اینڈ کنټینټ کریټر پاتې دي، داسې هیډ اینڈ بیوټي هم پرته ده. نو هغه د حمزه د برکت چې کم دی نو تاسو ګورئ ټول ملکن چې کم دی نو حمزه اکسپلور کو پر در انداو نور کوشش کوم چې تا کومه هیډ اینڈ بیوټي ده نو دا به تاسو د حمزه په دې ټیک ټاک باندې ګورئ. ډیر زیات خوشاله یم. اصل کې د دوی کنټینټ داسې دی کنه چې د ملکن خولا او د ملکن تاریخي زګونه دا د کیمرې په سترګه باندې لکه هغه خلکو ته خول د چا د دنه په پوسټ کو چې یاره د پسونه ټایم کې د فالوورز پر شو دا چا خبر دی چاچا خبر دی برداشت کړی دی جی. السلام علیکم ملګرو بھائی څنګه چې تاسو ته پته ده زنګ د ریبل اکاؤنٹ کې کم دی 300 کې فالوور کمپلیټ فن یو ور کوټیشن پارٹی می خو دی دا ما خام تا مونږه سملګری مو می انوایټ کړی بھائی او د دې سره سره زنګ د ټیم چې کم ملګری دی نټول بھائی پاغه دی کې موجود دی وس مونږ راغلی بھائی پټخه نه بازار تا او ور کوټیشن کې مونږ راغستې دی دا ما خام ته چې کم دی مونږه سملګری انوایټ کړی دی نو تر د اخره پوری بھائی دا ویډیو ګورای او پروګرام نه پندو نه واخلې کیک چې کم دی ته څنګه ډر کړی دی واګه په شو سره دا تاسو کتی خې دا سټینګ میټینګ برابر شوی دی او کیک می کوم بالکل ریډی دی او د دینه پس بس تاسو د خپل ملګرو سره ملاو ما دا خو به تاسو پیژنې نه لاله دی او دا بلو دی به دا خو زموږ ټیم ملګری دی دا ټول چې ګندی خلې دی دا چې ګندی سلو بھائی ٹھیک شو او دا یاسین دی او شایان هم تاسو پیژنې نه بھائی نو د دینه علاوه ملګری را روان دي او دا به کمنټ شو ته چې څنګه سره شیر کوي به چې دا سیټینګ آیا تاسو خوښ شو او کنه او چې کله 500 کې برابر شي د دینه به ان شاء الله ګرینډ پارټی کو انشاء کیسر علی قاضی بای عمر رسیدو او دین علاوه چې کوم دی باسی تمرا نا ویډیو شروع دا ها ویډیو سٹارټ دا نا په هغه غرونګ اکثر دی بشرانو په کیمرا راو دا ریډیو شو مو ته موږ تصویر نو به ختم وخت ونس کړه او مو سپری و مو کو هم مو ته و دی دو اخو به دی ریلیز ته موږ به پلاق نارې کو اپلیش په یو کو پیزا او بیا چې بکلا صفاج مو غری بای شپږ و میاشتې انتظار دا خپل تصویر کو او چې هغه برانه وستا غسوې دی بسم الله الرحمن الرحیم نن د ملاکن ویوز کم ټیم دی ټیک ټاک باندې دوی د 300 کې فالوورز پوره شو او د دوی د ویډیوز به تاسو ګورئ په ډرون باندې ډېر ښه شارټس علي په سوشل میډیا ټیک ټاک او فیسبوک باندې دوه کنټینټ کریټر دا سیدي چې هغه خلک مجبور کوي چې دوی د ویډیوز خلکو ګوري اول زو په سیدا نور فالوورز یو حمزه دی ملاکن ویوز دا کم ټیم چې دی ډېر ښه ویډیوز ګوري ډېر ښه شارټس علي او یو بریال قاضي دا داسې دوه کنټینټ کریټر دي زموږ په دې علاقه باندې بلکې سمر فالوورز دي دوی دا دوی مجبور کوي خلک مجبور کوي چې دوی د ویډیوز خلکو ګوري نن تاسو وګورئ نن موږ را ټول را جمع شوي یو سلیبریشن د دوی کیک راوړی دی او موږ هم راغلی یو د دوی 300 کې فالوورز پوره شوي دي د دوی نه به تاسوونه کوو ډېر ستونزې به د حمزه او د دې ټیم له مخې ته راغلي یاره خلکو خبرې به برداشت کړي او ټریولینګ به کړي هر څه به کړي خرچه به کړي نو نن الحمدلله د دوی د ټیم 300 کې فالوورز پوره شو د دوی نه به تاسوونه کوو د بریال قاضي صاحب نه او د حمزه نه د سومو ټیم ممبرز دي موږ نن یو ګیدرینګ کړی دی د دوی نه به تاسوونه کوو چې یاره 300 کې فالوورز پوره کول دا صرف په خوله باندې یادېږي نو حمزه را سره ولاړ دی د دنه مت پوس کو چې یاره د پسونه ټایم کې د فالوورز پر شو دا چاچا خبر دی ورته دی او چاچا خبر دی برداشت کړی دی جی حمزه السلام علیکم باسیت بھائی اول خو تاسو ډیره مهرباني ده کوم او د قاضي صاحب چې بھائی تاسو څنګه په خوشاله کې شریک شوي بل لا خبره تاسو وی چې بھائی 300 کې فالوور تاسو ته د شي لکه مخلبانی کم یادېږي خو زه که تاسو ته وی ما تقریبا د 2-3 کالو د کم مهنت چې دی دا غي سیله ده نو خو تاسو ته پته ده زنګ ویډیو تاسو وګورئ قاضي صاحب وګورئ حمزه دره تو اجر دیس ټیک ټاک ته څنګه رااله مطلب څه خبره داسې مجبور کړی چې ټیک ټاک شروع کو دونه بد لګ مود کې دونه وایرل او دونه خخه ویډیو ستا وکړه
اصل کی زمون د ملګرو گروپ و نوم بر پیلن ٹریولنگ کو کال پ کال بد شتلو یا د کال کی بدری شکر بزون دی سیو خو زون دی سی ویڈیوز طرف تا دغه نو بس صرف فوٹوز بمغستا بیا مون دی خلک لید جی بی پ سوشل میڈیا بانی اغه چی کم دی بی د هر زی ته چی کم زی د عالم شو دیر شو مون دی ټول زګون ته تلی خو پیله بم ویڈیوز نه کولا مون گم یو سوچ رالو جی بی آیا ویل نمو ٹریولنگ کو چې دې سره سره مون دا ویڈیو شروع کو د خلکو سره شیر کول شروع کو کل چی مون بیا دا ویڈیو سٹارټ کړو اغه مون دا فیس بک پلارا د ټیک ټاک پلارا د خلکو سره شیر کول شروع کړو نو هغه انتهایی بیا خلکو هغه کنټینټ خوښ کو دا غي سره سره بیا مون دا ټیک ټاک اکاؤنٹ کول او نن تاسو وینئ چې بای هغه زنګ چې کم مهنت ته هغه دا تاسو لیدئ چې بای 300 کې فالوور زنګ برابر شو قدر ته حمزه چې فردر انسی را د خلکو ریسپانس څنګه دی تاسو د ویډیوز باره کې په ټیک ټاک باندې چې کم دی مون ته ډیر ښه ریسپانس میلاویږي او زمو ویډیوز کم زی ته چې لاړ شو نو حالت مو خلک پیژني او مون ته خلک ډاډ راکړي چې بای تاسو ویډیوز مون ګورو او تاسو ډیر یو ښه کار کوي نو ان شاء الله فردر ان نور بمزو او دغه شان خسته خسته ویډیو غانی برولو صبر سره هم لاله قاضی سی بتا سو پیج نه جره دا واحد داسې کنټینټ کریئیټر دی چې دا خلک مجبور کوي په ویډیو کوته باندې ډیر ښه کیږي کې دا یو خبره چې ما ته کله را یاد شي زما دا کنټینټ داسې دی چې دا زو په 75 سالو مرګ کوم کول شم قاضی صبر سره لاله څه خبره بګی دی دا حمزه بارے کې وکي بسم الله الرحمن الرحیم ټول نمک حضور حمزه هلال او د دوی د پوره ټیم شکریا ده کومه چې دوی موږ له پدې خپل خوشاله کې پدې پارټای کې اندن پدې کې دنګ موږ له دعوت مو خرا کړه دغه نه بعد جی مونږ چې په کم دغه دل تراغلی په خوشاله باندې دا چې کم دینو د ملکن ویو چې کم دینن 300 کې پال ورس برابر شو نو په دې باندې چې کم دینو لکه ډیر زیات خوشاله یم اصل کې د دوی کنټینټ دا سې دی کنه چې د ملکن خولا او د ملکن تاریخي زګونه دا د کیمرې پسترګ باندې لکه هغه خلکو ته خول د چا سر چې لکه کم چې مسافر دی مجبورو د وجنه بیزی یا بدسی روزګارونه بکه او چې کړي نشي لګولې دا خو ژوند ډیر بیزی نو دغه زګونه نشي لیدنو دا حمزه هلال او دا غسر چې کوم ملګری ټول ولر لید ملکن ویو پیج چې څومره کریئیټر دي نو دا دا غوي دا غوي ته ځو خراج تحسین پېښ کوم چې لکه ډیر مهنت کوي زکه زو دی وینم لکه زمون خو کنټینټ دی کنه خو مونږ خو تر سره پاس هو کینو بس یو ویډیو جوړ کو دوی هر سحر زو وینم دی ګوره گاډي سٹارټ کی د دوی سر چې کوم د دې ویډیو جوړولو لپاره کوم اوزار دی دا ډېر قیمتي دی په دې باندې ډېر زیاتې روپۍ باندې کړې دي او دا لاړ شو په دې پوره ملکن کې ګرځي او صرف ستاسو د ویورز د لپاره چې کم دي دومره مهنت کوي او تاسو لږ کم دي نو دا د غروړي کنټینټ دا ویډیوګان تاسو ته چې کم دي د کیمرې په سترګې شیشه باندې تاسو ته خي نو دا ډېر ګران کار دی ځکه چې هر ورځ دومره چې کم دي نو مالی ته اورم دلته مسلې دا پورت کول ډېر ګران کار دی خو بهر حال دوی ته زو خراج تحسین پېښ کوم چې دومره د عوامو لږ کم دي نو دا انټرټین کوي او دا غینه بعد چې کم دینو 300 کې فالوورز نن د دوی برابر شو دا ډیره د خوشاله خبره ده دا 300 کې فالوورز برابر اور ټیک ټاک دا ډیر ګران کار دی خو دوی کنټینټ چې کم دینو دا اوریجنل دی دوی چا کاپی رائټ نه کوي دوی چې کم دی زی خپل مهنت کوي او راضی او چې کم دی دلته مهنت کوي دا غي حاصله نن دوی ته بیلاو شو نو ان شاء الله دوی چې کړه دا پیټ شروع کوو نو ما ورته ویلو زه بس تاسو سره پدې کې چې کم دی هیلپ کوم زموږ دواګان د سره دی او د دینه بعد چې کم دوی قسم مسلې راضی او زموږ ته ضرورت ازي بالکل مون تابعدارو اني ټایم مون بر دوی سره کم دینو مدد کو او دا زمونږونو د کشران دي عمرونه کم دي خو خدمات ډیر زیات دي ډیر مننه څنګه چې زمونږ په دې علاقې باندې هیدن کنټینټ کریئیټر پاتې دي داسې هیدن بیوټي هم پرته ده نو هغه د حمزه د برکت چې کم دینو تاسو ګورئ ټول ملکن چې کم دینو حمزه ایکسپلور کو پر در انده نور کوشش کوم چې تا کم هیدن بیوټي ده نو دا به تاسو د حمزه په دې ټیک ټاک باندې ګورئ سمره هم کتون کې دي زمونږ د ویډیو سره شیر کړئ چیرې او د پیج او د ټیک ټاک اکاؤنٹ سره سره فالو کړئ چې دغه نور هم خسته خسته ویډیو تاسو لمخې درځي ستر کې ګورم کې پنځګم دې نو واتس اپ ګروپ دی موږ راغلي